وكالي وكا نا ناس هي هذا يقال غريب جل ترى غير زجاج ما بكتله وزان لانو نا غا غادي بام مزه ده خرچه مدل تا خوبه جلو زی حال ته خوان جی خرچه مرچه کهی سا پروایش تا نرسا خوشحاله ده حال تا که خو کلی ماشالله خو غد شوه ده دینا پتا سره خوشحاله ای که دا بدا سیمال جوڑی گی خواه تو سیمال گانه یوٹیوب چینل نکل آوه ها ما سالی پکې کورا کوا دومره ذمہ دار یانه دي کسان څه ذمہ دار نه دي سر وي خطو کټ کول د دی ویډیو غا نه اپلوډ کوا ما بس جوړاو اپلوډ کوا کنا د وړو جوړاو ته پويږي سو په لګی نه کنه زه بده شوم پويګه مراد مخکي پويده ما نه برته زه خو ما یې کې سګران نه دا کنه بس هغه لګ چې وسر نه خخ کولی موبایل والی او دا غدي موبایل اوس ما یو لږ زره شل زره مال نه موبایل والی زه بیا به شو کنه پلاټ برای فیرو فات وای نو دلته خو بسام په کورونو کې پی نه نه په کورونو نه سیم والا هو او ګران دی کنه ګران دی بار خل دا زینه چې ته یو پیره کیا چې تاسو خیاله کدی ګوره خو بزنس روان زما اصل کړي د تجربه و دا ټول استری دي کنه سالې مې خو بس یره هغه وخت سره دا سیمه ټول استری دي کنه حالات بدل شي ها ټول عمر پر دې خدمت وکاو کو او بس اوس پر بچي پر بچو کو او بس اخر ژوند زندگی ختم شي مالا سبا ہوا سریا او چې کله د مزو غ ټیم راشي نو بس خبره ختم نه دي سړي مزو ټیم وه لاړ را لا تا هیڅ بس اوره شي وسا سم وا به یار س شپک دې شو دې شکار دی نو بس 40 ته بازار سي ته لېم مزه بس اوږه وسا 40 ته تر سي ته لې زما بیا ته دې شي نو ها صدا سي کوم تاسو وای مزو مزو ټیم لړو کنه تعالو تا خو شه ډرایوینګ مې موږ درځي تا دا کنه ګر دې مړ مالا خپل ګاډي چې سر نیو خرابوم نشي چالو ولې پر دې خاروم سړی نشي چالو ولې ها اوس دې عمران ګاډي پورته ودار دې بایک به سره راغلی ولا قسم دې مړ بل چې دې سیم دا مړ عمران سره دې ما بریم کله ما سره وځه زه زه کریمونو مریمونو کې ګرځم لګیا ما دا ګاډي چبي چې چا لاس کینو بس هغه مالکی ها ها انورا سے گٹ وٹ تھا یارا واسی خبر السلام علیکم سنگا چل رہے دا دا وګ دی خلکو دا دی دا دکان دی خپل له خامہ تا خپل له کنا الله دی ولې ولس دې نور ورکی مړه داس خبرې ته دا غي دا عادي شاته کور در ته کاری تماله سوډا راکا د خو بنی کټل فلار به کټل آو سدی دا نری غون ته جتا زناس دي ساتر دي تما درزنه کې مرا کا کریمه دا کې مرګري دي خو دا نو شیر نه ډیر بلد نه دا نو سوار ویډیو دی دا بدری ڈبی روالا دادا
اداګر سره نشته دا نه کندانه دا بل والا غا زیرا پلس نه ده زیرا پلس سره شته درې والا غرا والا مزه ور کوم سره سره مزه ځه یا دا څه څه بلا دې مشهور لټه را لې پور کې جوړې پرتی جوړې ور کوم سره دا یو شفر کو سنگر شولډر پلس بسوتا ادھار بالکل بند ہے سمر والا والا پیدا کو میں اسی ادھر کیوں میں نے کہا آپ نے تول کے رکھا ہو نو سر والے اسی میں دماغ شمال اللہ یہ رفیل حال نہیں شتے خدی تمہیں تا روٹا سر دھا کا روٹے موٹے کو پھنس کے چاہیے پلا رکھنا تھی نہیں تراجا بس بڑھتے گالی سے تروں سے پیس کی نا مشروم لگا جی کیا بس اور مس بس تگاڑے مارے کنا بد آتا رات لگا آتا لگا سان شیزو مول ایک سال جو گاڑی میں اوپر کے نمبر احساس میں اوپر گاڑی دے لگو ہم کنا تا پتہ رہا ہاں یار دیکھو ہاں یہاں یار دیا گاڑی ماری ساری تھا پتہ ہی دس ہو جائے اس کو ڈبل کر رہا ٹھیک بڑی ایمان اختیار کو دیلی چاہتا پتہ چاری عزت خبر کڑی روان موزی ہوٹل بچی بس ٹھیک ہے یوٹیوب چینل وہ رہو لس دس منٹ تلاوت کو اپلوڈ کرو پھر لس منٹ کا اپلوڈ کرو پھر اگر تو مسئلہ کریں موبائل پکا ماں پکوا تو سو لگا سو مچے ماں پکوا تھا مرے ہم نے 3000 روپے اگستے ہو نہ موبائل نہ رہے تصویران ہوگا میرے شوق تصویران ہوگا